نن ورځ درس د جدول یا ټیبل ته نوم ورکول. جدول ته نوم ورکول په مایکروسافت ایکسیل کې ډیر مهم دی په هغه صورت کې چې موږ غواړو د ډیرو زیاتو معلوماتو سره ډیلینګ وکړو یا سروکار لرو، او همدارنګه که چېرته موږ غواړو په کوډینګ کې کار وکړو د مایکروسافت ایکسیل په کوډینګ کې، او یا هم پيوټ ټیبل سره سروکار لرو، نو په دغه حالت کې موږ ته ټیبل ته نوم ورکول ډیر زیات ضرور دی. طریقه یې داسې ده دوستانو چې تاسو به ځئ انسرټ مینیو ته، په انسرټ کې به ټیبل باندې کلیک کوئ، بیا به ساحه انتخابوئ. راځو همدغه په عمل ډول ګورو په خپل مایکروسافت ایکسل کې. دا دوستانو زموږ یو جدول دی، زه غواړم چې همدغه جدول ته یو نوم ورکړم. نو دغه نوم ورکولو لپاره راځو انسرټ مینیو ته، بیا ټیبل ته. په ټیبل کې اتومات چې کوم ساحه د ټیبل وي هغه خپل اتومات سلیکټ کېږي. که چېرته تاسو غواړئ چې نه دغه ساحه اشتباه غلطه ده، تاسو دې باندې کلیک وکړئ، بیا راشئ دغه خپل همغه ساحه انتخاب کړئ. هغې نه وروسته بیا تاسو که چېرته ستاسو ټیبل هیډینګ یا عنوانونه ولري دا چک کړئ، که نه لري دا بیا چک کوئ ما. نو دلته ټیبل چې دی عنوانونه لري نو دا زه چک پرېږدم یا یې تک پرېږدم. اوکې، نو چې اوکې شو دا وایي this will change a filter range to on your worksheet. To complete this task please remove auto filter. اوکې، دا auto filter وایي دې زه نه ایسته کړئ، زه به دا ایسته کړم. تاسو به دا فلټر دې نه ایسته کړئ، کنټرول شفټ ال، یا به راشئ تاسو فرض مثال هوم مینو ته. په هوم مینو کې دې ځای نه دا فلټر به ایسته کړئ. بعد هغې نه تاسو کولی شئ بېرته لاړ شئ انسرټ ته، ټیبل ته، دا اوکې کړئ. چې اوکې مو اتومات د ټیبل ته بدل شو. دغه تاسو کولی شئ نوم هم ورکړئ. فرض مثال کسټمر. کوشش وکړئ چې نوم په انګلیسي باندې کسټمر او انټر. نو دغه ټیبل ستاسو د کسټمر په نامه شو دوستانو. دا و زموږ د نن ورځې درس.